السلام علیکم نوال، امید دارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو، یوه مور ظالم خپل دوه بچې بې دندۍ سره وژلي. دا عزتمنو، اخر ولې بچې ډېرې سخت خواږه دي؟ مور ته اخر داسې مخې ته څه مجبوري مخې ته ودرېدلې وه چې دا په دغه دوه بچو باندې عزتمنو تنګه شوه او خپل دوه بچې بې دندۍ سره قتل کړل. ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم. ما ساده ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې اړول زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم، تاسو کو چرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټالې نشان وښایئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو، نن سبا دغه شانتې ظلمونه کېږي چې نن څنګه عزتمنو څنګه په لاهور کې دغه واقعه مخې ته راغلې ده. یوه مور ظالمه چې عزتمنو خاوند یې مو او خو ینګه وه چې د وادې درې کاله ایله شوي وه، خو په خوشحالۍ باندې د دغه خالق سره دې عزتمنو دې جینۍ واده کړی و. دوه بچې وویل چې یو خالقو او یوه جینۍ وه. عزتمنو، ښځه او خاوند خپلو کې وران شول او خپلو کې یعنې خبرې اترې بندې کړلې او داسې خپلو سره یو بل سره یعنې ډېر به نه میلاویدل. خو مینهواله دا خلک چې دی نو خپله د پولیسو ډیپټي کوله، ډیپټۍ دتلی دی. دې مور ظالمې دوه تارونه د بجلۍ ورکړي دي او بېکېده هغه ټانکۍ ښکاره کړي دي او بچو ته ویل چې شبه تاسو دې تال لګوتئ. یو څه مینهواله دې ظالمې دا سوچ ورکړو او بچو ته ویل چې شاید تاسو دې تال لګوتئ. یو څه ما دغه ماشومانو نه پېدلو چې بجلۍ ونیول. په دغه طریقه باندې عزتمن دغه دوه ماشومان وژلي دي. جینۍ د خپل کور نه وتې ده او تښتېدلې ده او ده ته ټېلیفون کړه چې کور ته ورشه او دوه بچې دي دغه شانتې مړه پاتې دي او وژلې مې دلې دي. مینهوالو، دا کور ته راغلی دی دواړه ماشومان بچې، یعنې یو هلک یو جینۍ عزتمنو مړه شوي چې د یو عمر څلور کالو د بل اووه کالو. الله تعالی دې داسې مور نوس نابود کړي. خاوند یې وایي چې د دې به لازمي مخکې چته بل چا سره لینډ دی. نو په مینهوالو، ښځه تر اوسه پورې نه ده ګرفتار شوې ده او الله دوی کړي چې دا ښځه ګرفتار شي او دې ته دې خپله سزا ورکړي شي. زموږ داسې عزتمن نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره دسره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټالۍ نشان وه چې خا یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در